د الممتهنه مبارکه سوره چې د قران عظیم او شان شپیتمه سوره ده په مدینه منوره کې را نازل شوې ده. دیارلس مبارک آیاتونه لري. تلاوت او پښتو ترجمه یې له لومړي آیت څخه اورئ. بسم الله الرحمن الرحیم. د الله په نوم چې ډیر زیات مهربان پوره رحم لرونکی دی. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء تلقون إليهم بالمودة وقد كفروا بما جاءكم من الحق يخرجون الرسول وإياكم أن تؤمنوا بالله ربكم إن كنتم خرجتم جهادا في سبيلي وابتغاء مرضاتي تسرون إليهم بالمودة وأنا أعلم بما أخفيتم وما أعلنتم ومن يفعله منكم فقد ضل سواء السبيل. هو کسانو چې ایمان مو راوړی دی، که تاسې زما په لاره کې د جهاد کولو لپاره او زما د رضا د ګټلو په خاطر وطن پریښی او له کورونو څخه وتلی یئ، نو زما او خپل دښمنان دوستان مه نیسئ. تاسې له هغوی سره دوستانه اچوئ، په داسې حال کې چې کوم حق دین چې تاسې ته راغلی دی د هغه له منلو نه هغوی انکار کړی دی، او د هغو چلند دا دی چې پیغمبر او په خپله تاسې صرف په دې ګناه له وطن څخه باسي چې تاسې په خپل پروردګار الله باندې ایمان راوړی دی. تاسې په پټه هغوی ته دوستانه پیغامونه لیږئ، په داسې حال کې چې څه چې تاسې په پټه کوئ او څه چې په ښکاره کوئ په هر څه زه پوهیږم. هر څوک چې له تاسې نه داسې وکړي هغه په یقیني توګه له سمې لارې نه بې لارې شو. يثقفوكم يكونوا لكم أعداء ويبسطوا إليكم أيديهم وألسنتهم بالسوء وودوا لو تكفرون. ده هغو چلن خدا دای چه که پر تاسی بریالی شی نو ده تاسی سر دکمنی وکری او پلاسون او جبو سر در تا آزار در کری. هغوی خود دعواری چه تاسی ده هم پیو دول کافر شی. لن تنفعكم أرحامكم ولا أولادكم يوم القيامة يفصل بينكم والله بما تعملون بصير. د قیامت په ورځ به نه ستاسي خپلوۍ څه په کار درشي، نه ستاسي اولادونه. په هغه ورځ به الله ستاسي تر منځ بیلتون راولي او همغه ستاسي د عملونو لیدونکی دی. قد كانت لكم أسوة حسنة في إبراهيم والذين معه إذ قالوا لقومهم إنا براء منكم ومما تعبدون من دون الله كفرنا بكم وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا حتى تؤمنوا بالله وحده إلا قول إبراهيم لأبيه لأستغفرن لك وما أملك لك من الله من شيء إلا قول إبراهيم لأبيه لأستغفرن لك وما أملك لك من الله من شيء ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ستاسې لپاره په ابراهیم او د هغه په ملګرو کې یوه غوره نمونه ده چې هغوی خپل قوم ته په ډاګه وویل، موږ له تاسې نه او ستاسې له دغو معبودانو څخه چې تاسې د خدای په ځای بندګي کوئ قطعي بېزار یو، موږ له تاسې نه منکر شوي یو او زموږ او تاسې تر منځ د تل لپاره دښمني شوه او کینه ولوېدله تر څو پورې چې پر یوه الله ایمان رانه وړئ. خو خپل پلار ته د ابراهیم دا وینا له دې نه مستثنا ده چې زه به ستا لپاره د مغفرت غوښتنه ارومرو وکړم او له الله نه ستا لپاره څه لاسته راوړل زما په وس کې نه دي.
او د ابراهیم او د هغه د ملګرو دعا دا و چې زموږ پروردګار پر همدا تا باندې موږ توکل وکړ او همدا ستا لوري ته موږ رجوع وکړه او همدا ستا حضور ته بیا زموږ درګرځېدل دي. ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم. ایز مونگ پروردگارا مونگ ده کافرانو ده آزمویخت وسیله مگرزوا او ایز مونگ پروردگارا زمونگ لگناهونو چخراتی ارشا بیشک همدات بر لاسای ده حکمت سیختنی. لقد كان لكم فيهم أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر ومن يتول فإن الله هو الغني الحميد. ده هم دغو خلقو یعنی ده ابراهیم او ده هغه ده یارانو په چارچلن کې ستاسې لپاره او ده هر هغه چا لپاره غوره نمونه ده چې ده الله او ده آخرت ده ورځې هیله من وي. کله دې نه څوک منحرف وي نو الله بې نیازه او پخپله پخپله ذات کې استایل شوی دی. عسى الله ان يجعل بينكم وبين الذين عاديتم منهم موده والله قدير والله غفور رحيم. لری نه ده چې الله یو وخت ستاسې او هغو خلکو تر منځه مینه واچوي چې له هغو سره نن تاسې دښمني راخیستې ده. الله لوی قدرت لري او هغه بخونکی مهربان ده. لا ینهاکم الله عن الذین لم یقاتلوکم فی الدین ولم یخرجوکم من دیارکم ان تبروهم و تقسطوا الیهم ان الله يحب المقسطين. الله تاسې له دې خبرې نه نه منع کوي چې تاسې له هغو خلکو سره د نیکۍ او عادل چلند وکړئ چې هغوی د دین په باب له تاسې سره جنګ نه دی کړی او تاسې له خپلو کورونو څخه نه یې ویستلي. الله عادل کوونکي خوښوي. إنما ينهاكم الله عن الذين قاتلوكم في الدين وأخرجوكم من دياركم وظاهروا على إخراجكم أن تولوهم ومن يتولهم فأولئك هم الظالمون. هغه چې له کومې خبرې نه تاسې منع کوي هغه دا ده چې تاسې له هغو خلکو سره دوستي وکړئ چې هغوی له تاسې سره د دین په معامله کې جنګېدلی دي او تاسې له خپلو کورونو نه ویستلي یئ او ستاسې په ویستلو کې یو د بل ملاتړ کړی دی. له هغو سره چې کوم کسان دوستي وکړي هم هغوی ظالمان دي. يا أيها الذين آمنوا إذا جاءكم المؤمنات مهاجرات فامتحنوهن الله أعلم بإيمانهن الله أعلم بإيمانهن فإن علمتموهن مؤمنات فلا ترجعوهن إلى الكفار لا هن حل لهم ولا هم يحلون لهن وآتوهم ما أنفقوا ولا جناح عليكم أن تنكحوهن إذا آتيتموهن أجورهن ولا تمسكوا بعصم الكوافر واسألوا ما أنفقتم وليسألوا ما أنفقوا ذلكم حكم الله يحكم بينكم والله عليم حكيم. ای مؤمنانو کله چې مؤمنې ښځې هجرت وکړي تاسې ته راشي نو د هغو د مسلمانۍ تحقیق وکړئ او د هغو د ایمان په حقیقت باندې الله ښه پوهیږي. بیا کله چې تاسې ته معلومه شي چې هغوی مؤمنې دي نو هغوی بیرته کافرانو ته مه لیږئ. نه هغوی د کافرانو لپاره روا دي او نه کافران د هغوی لپاره روا دي.
ده هغو کافرو میړونو چې کوم مهر هغو ته ورکړی و هغه هغو ته بیرته ورکړی او له هغو سره په نکاح کولو کې پر تاسې څه ګناه نشته کله چې تاسې د هغو مهر هغو ته ورکړی او تاسې په خپله هم کافرې ښځې په خپله نکاح کې مه ساتئ کوم مهر چې تاسې خپلو کافرو میرمنو ته ورکړی و هغه تاسې بیرته وغواړئ او کوم مهر چې کافرانو خپلو میرمنو ته ورکړی و هغوی دې هغه بیرته وغواړي دا د الله حکم دی هغه ستاسې تر منځه فیصله کوي او الله پوه او د حکمت خاوند دی وإن فاتكم شيء من أزواجكم إلى الكفار فعاقبتم فآتوا الذين ذهبت أزواجهم مثل ما أنفقوا واتقوا الله الذي أنتم به مؤمنون او که ستاسې د کافرو میرمنو له مهرونو څخه یو څه تاسې ته له کافرانو څخه بیرته په لاس در نه شي او بیا ستاسې وار راشي نو د کومو خلکو میرمنې چې هلته پاتې شوي دي هغو ته هغومره څه ورکړئ چې د هغو له ورکړو مهرونو سره برابر وي او له هغه خدای نه ویرېدونکي واوسئ چې پر هغه مو ایمان راوړی دی يا أيها النبي إذا جاءك المؤمنات يبايعنك على ألا يشركن بالله شيئا ولا يسرقن ولا يزنين ولا يقتلن أولادهن ولا يأتين ببهتان ولا يأتين ببهتان يفترينه بين أيديهن وأرجلهن ولا يعصينك في معروف فبايعهن واستغفر لهن الله إن الله غفور رحيم ای پیغمبره کله چې تاته مؤمنې ښځې د بایعت کولو لپاره راشي او د دې خبرې وعده وکړي چې هغوی به له الله سره کوم شی نه شریکوي غلا به نه کوي زنا به نه کوي خپل اولاد به نه وژني د خپلو لاسونو پښو په وړاندې به کوم بهتان جوړ کړی نه راوړي یعنی هغه ماشوم د خپل میړه ته نه منصوبوي چې په نامشروع توګه یې له بل چا څخه زیږولی وي او په کوم معروف کار کې به ستا نافرماني نه کوي له هغو نه بایعت واخله او د هغو په حق کې له الله نه مغفرت وغواړه په یقیني ډول الله بخونکی او رحم کوونکی دی يا أيها الذين آمنوا لا تتولوا قوما غضب الله عليهم قد يئسوا من الآخرة كما يئس الكفار من أصحاب القبور اي مؤمنان هغه خلق دوستان منيسي چې الله قربان غضب کړای دی چې له آخرت نه داسې ناامیده دي لکه څنګه چې په قبرونو کې پراته کافران ناامیده دي